جماعت خایس دی چې په جماعت کې قرآن ویلېږي او ماشومان راځي د محلي او څوکي او ریګولر کلاس. موږ په دې برکلي کې یو جماعت نومې ناله هغه یو کلاس و د قرآن او مشرانو وی دا ماشومان جماعت ورانه دا ماشومان جماعت ورانه دا د جماعت نه بار پکار دا د پلار جیدات دی کنه الله کور نه دی دا د پلار جیدات دی دا باندې نو هغه کلاس د جماعت نه د قرآن کلاس وست او بیا هغه قاری صاحب د چا په دیره کې او د اوسه پورې دا ډېره د افسوس خبره ده. جماعت د الله کور دی، قرآن د الله کتاب دی او دا واړه چې دي د کتاب د قرآن طالب علمان دي چې دا په جماعت کې نه ویلی کېږي. تاسو وایئ دا په کوم ځای کې ویلی کېږي؟ جماعت او هر ځای چې دی دا خو مونږ د خپل کورونو دغه نه کوو، دا نوي کوی نه رنګونه او دا هر څه مونږ کوو که نه کوو. یو الله ساته کاله وشي چېرته واده را روانې څه ښادي پکې وي هغه بانه کوم وایه دا کور ډېر خراب شوی دی او دا به پکې وکړو مرمت به وکړو، دا چونې مونې به وکړو، دا بورډونه او بجلی او دا یو شی بل شی دغه شانتې د الله کور هم دی. دا به دغه کېږي استعمالي به کومه شی چې استعمالېږي ظاهره هغه دغه کېږي. دا او د ماشومانو په دې موبایل کې ما یو کلیپ لیدلی و چې جاپانیان وایي چې مونږه 3 کاله اول ماشوم ته سبق نه وایو، مونږ ورته اخلاقیات وایو او دا ډېره ضروري خبره ده. یعنې 3 کاله مونږ ته د ټکې نه وایو د سبق، ده ته مونږ دا وایو چې ته به معاشره کې څنګه وخت تېروې، ته به د خپل همزولو سره څنګه ډیلینګ کې، د خپل ګاونډیانو سره، د مشر سره، د کشر سره، ته به د خلکو د څیزونو د خلکو د سامانونو د دې سره به ستا سره وي، اخلاقیات او آداب دا ورته مونږ ښایو. د دې وجې نه زه چې چېرته هم د قرآن کلاس د دې چې ځم نو هغه قاریانو ته ستا سفارش کوم چې ګورئ دا سبق ټیک ده، دا اهم دی، خو د دې سبق سره په هفته کې یو ورځ دقیق خبرو ته وباسئ چې د ماشومانو اخلاقي تربیت کړي او ډېر ښایسته ښایسته کتابونه راوتي دي، مزیدار مزیدار واقعات دي پکې، قرآن آیتونه، حدیث. د دې ماشوم په ذهن کې به د وس نه دا خبره کینی چې دا خبرې د کولو دي او دا د نه کولو دي، دا کار د کولو دی او دا کار د نه کولو دی، دا کول پکار دی او دا نه دی کول پکار، دا مشر دی دا کشر دی، د سره داسې قسم خبرې پکار دي، د سره داسې قسم خبرې نه دي پکار. اخلاقیات ډېر ضروري دي او خاص کر په دې دور کې چې میډیا دا ټول قوم او دا ټول نوجوانان دا لیوني کړي او د دې نه اخوا به خدای خبر چې صحیح او د دین سره یو ذریعه ده چې دا جماعت دی او قرآن او هغې سره هم زمونږ رویه ډېره کمزوري ده، ډېر لږ وخت وله ورکوو. کم ماشومان چې سکول ته ځي او قرآن کلاس له راځي مونږ د دې یو شان دغه نه کوو، تپوس نه کوو چې سکول ته نه دی تللی نو د قرآن کلاس ته هغې تپوس کوو، خو چې د قرآن کلاس تللی یا نه تللی وایي څه خبره هم خو د کور نه وځي نو د کور نه وځي یو درځي به نو دا ګورئ مولانا خیست رحمان صاحب الله دې وبخي، الله دې مغفرت نصیب کړي، یو ځل په یو مجلس کې بیان کو چې په اوج کې یو مدرسه و دغه شان د کلي او په هغې کې د کلي ماشومان به راتلل او سبقونه به وي. یو ماشوم پکې و هغه ډېر ذهین او قرآن حفظ کوو او ډېر زر زر به سپارې یادولې. نو د دې مدرسې د دې استاد
ظاهره خبره ده چې یو ماشوم توجه ورکوي سبق ته زیاته د هغه سره قدرتي او مینه او زیاته توجه هغه له ورکوي ځکه د هغه شوق او دا هلک چې دی ذهین هم و او شوق یې هم و نو دا بیا بلکل د دې نه به هېڅوک نه شي مخکې کېدی نو خیال یې دا و چې یاره دا ترجمه ووایي بیا او بیا دیني کتابونه ووایي هغه استاد یې نو د دې ماشوم پلار چې دی هغه دا خیال راغی چې یاره دا ماشوم راله دا مولوي صاحب دغه کوي ملا کوي یا بل دې شی ته جوړوي نو د مدرسې نه راویسته و په پېښور کې په پبلک سکول کې داخل او مالداره به پیسې پې لګولې هغه نوجوان هغه پلار بوتلو سبق یې ووایو بیا یې ټسټ هم پاس کویټه او ډاکټر شو ایم بی بي ایس بیا یې هلته ښځه ډاکټر هم واخېسته په پېښور کې هغه لکنې کولاو بیا ډېره موده پسه هغه مولوي صاحب وایي چې یاره د اوج په چوک کې د هغه ماشوم پلار د لرې نه ما ته وایي چې ای مولوي صاحب قاري صاحب څنګه حال دی ښه شاګرد خو دی مطلب دا دی چې بلکل زمونږ اوس دغه نه کوي ځاله دنیایي ده او ځاله ښځی ده او ځاله خوشحاله دی نو که څوک غواړي چې یاره زما دا زوی زما شي نو هغه دې ګورې قرآن ته کښېنوي را روان دور کې چې کم زوی د قرآن نه نو خبر د قرآن د ترجمې نه نو خبر د دین نه نو خبر دا زوی به د مور و پلار نه دا به د بل چا دغه سبق ویل څه ګناه نه ده خو هغه سبق چا ته دغه نه ورښیي هغه سبق سړي ته ورښیي چې ته یې ستا ښځه ده ستا بچی دی او پلار او نور او دا ترونه او دغه حاشي ماشي چې کوم دی دا غاړې ماړي دا پکې کوئی چاره وسته د دې دومره خاص اهمیت د هغوی سره په دغې سبق کې نشته دا خو موږ د قرآن دا خبرې کوي چې ته به خپل پلار خپل مور خپل ورونو خپل ګاونډ خپل عالم خپل استاد خپل قاري خپل سکول کې استاد خپل سکول کې دغه سکول نوکر د دې خلکو سره به ته څنګه رویه ساتي نو اخلاقیات چې دی دا ډېر ضروري دي او موږ په خپله د اخلاقیاتو نه خبر دی نو ماشوم ته به څه ور وښایو قرآن مجید کې هر څه دي الله وایي ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم دا قرآن خلقو ته ورښیي هغه لاره چې هغه د ټولو نه زیاته سیله ده د دې معنی څه شوه د دې معنی دا شوه چې قرآن چاته معلومات نه وي نو دته د سیدې لارې معلومات هم نشي کېدی د سیدې لارې معلومات هم ورته نشي کېدی د سیده خلقو معلوماتو ته هم نشي کېدی د سیده جماعتونو معلوماتو ته هم نشي کېدی د سیده خبرو د سیده کارونو معلوماتو ته نه دته پته نه لګي چې دا ښه کار کوم دی سیده کار کوم دی او قرآن دعوه کړې ده ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء الله وایي ما قرآن نازل کړی دی په دې کې هر څه شته هر څه په دې کې خو چې ته غواړې او ستا سره یو تعلق وي نو ته به دې تعالی به درکوي د دنیا خبرې ته هم ښیي او د آخرت خبرې ته هم ښیي خو هغه درکوي به د لعله چې هغه ستا سره تعلق و یوازې د ثواب نه وي چې زما ثواب وشي چې قرآن ویم یا ترجمه کوم د ثواب نه اخوا یو تعلق پکار دی چې هغه یوازې د قرآن د ثوابي ویلو دپاره نه دی قرآن په دې مقصد باندې او په دې غرض باندې چې دا زمونږ دپاره د رهنمایي کتاب دی الله وایي وانه لذکر لک ولقومک دا قرآن په دې کې ستا ذکر دی ما ته هم وایي او تا ته هم وایي ستا پکې هم تذکره ده ستا د قوم هم پکې ده هر سړی په دې قرآن کې دی خو نمونه نه دی قرآن نه د افرادو ولي نه د خاندانونو اخلي نه د جماعتونو اخلي او نه د ځایونو نومونه اخلي تا صفات بیانوي علامات بیانوي نشانات بیانوي امارات بیانوي ته به په خپله پوهېږي چې دا خبره څنګه ده دا خلک څنګه دی دا کار څنګه دی دا عمل څنګه دی دا څنګه دی دا وینا څنګه ده
سورۃ زمر کی اللہ فرمائی فبشر عباد الذین یستمعون القول، زیر ورکا زما هغه بندگانو ته چې هغه یو خبره واوري فیتبعون احسنه، نو دا هغه خبرې هغه ښایسته پهلو او هغه ښایسته دغه هغه اختیاري د هغې تابعداري وکړي چې دا ښه خبره ده دا اخیستل پکار دي. دې ته نه ګوري چې دا سړی زما سره تعلق شته او که نشته، دا هغه وینا ته ګوري چې دا سړی ښه خبره کوي نو دا ښه خبره ده، د واقع روغه خبره ده، سیده خبره ده، صحیح خبره ده، د بلایي خبره ده، د ثواب خبره ده، دا واقع. اولئک الذین هداهم الله، دا هغه خلک دی چې الله دوی ته هدایت کړی، راهنمایي ورته کړې، او دا راهنمایي ورته په دې قرآن کړې دونه دې قرآن نه ورته پته ولګېدلې ده چې دا ښه خبره ده، دا ښه عمل دی، دا ښه وینا ده، دا ښه خلک دی، دا ټیک خبره ده، داسې کارونه پکار دي، داسې نه پکار، داسې خبرې پکار دي، داسې نه پکار. واولئک هم اولو الالباب، الله وایي عقلمن هم دا خلک دی چې په دوی کې عقل. نور خو د دنیا بلا خبرې دي، کتابونه دي، نو هغه څوک به یو طرف ته راکاږي، څوک به بل طرف ته راکاږي، ته به حیران شي. خو چې قرآن وي، قرآن یو خبره کوي، سیده خبره کوي. او 1400 کاله وشو د دې په یو حقیقت باندې، د یو تحقیق باندې، په یو خبره باندې هم چا دا دغه ونه کوي چې دا داسې نه وه پکار، داسې پکار وه. 1400 کاله وشو، دا چلن دی. امام زمخشری رحمه الله قرآن مفسر دی، د دې آیات لاندې هغه فرمایي چې افاد قوله تعالی فبشر عباد الذین یستمعون القول، چې الله وایي زیری ورکا زما هغه بندګانو ته چې په توجه سره خبره اوري فیتبعون احسنه، او په ښایسته خبره چې دي د هغې خبره مني او تابعداري کوي. امام زمخشري وایي چې ان المؤمنین ينبغي ان يكونوا نقادا في الدين، مؤمنانو له پکار دي چې دیو په دین کې نقادي. نقاد معنا څه کرب کوټه معلومولی شي، لکه څنګه چې ټماټر اخلي تاسو دې لاس کې چې وایي کلک دی کله او بیا دې واړوئ راواړوئ چې سوریه پکې شته که نه شته، سر چینجي هغه دې ته نقد وایي. اظهار حسن الشیء و قبحه، د یو شي ښه پهلو ظاهرول او هغه خرابه پهلو ظاهرول. نو مؤمنانو له پکار دي چې دا هم دغه شانتي په دین کې یمیزون بین الحسن والاحسن، چې دیو د ښایسته او د هغې نه د ښایسته په منځ کې فرق کولی شي، والفاضل والافضل، او د غوره او د هغې نه په غوره کې فرق کولی شي. ويدخل تحته المذاهب، په دې کې دا مذهبونه، دا اسلامي مذهبونه پکې هم داخل. و اختیار اثبتهم دلیلا، په دغې کې به دلیل ته به ګورې چې یاره د کم خلکو دلیل زیات دی، مضبوط دی، قوي دی. و ابینها امارة، او قرآن او حدیث سره کومه خبره ده چې هغه د نشانې په لحاظ سره د قرآن سره خلک. و ان لا یکونوا فی مذهبهم کما قال القائل، او دا عوام دی هم په خپل مذهب کې داسې نه لکه څنګه چې وینا کوونکي وینا کړې ده چې ولا تکن مثل عیر، د اوښ په شانتې مه کېږه، ان قیل فانقاد، چې څوک ورته دې ځای کې ده پړی واچوي چې ته پسې روان یې، دا به د اوښ دا دی. که ماشوم یې او که لوی او د سارو، دا کار د سارو دی. انسان له الله پاک دماغ ورکړي، دله د کرو کوټه تمیز ورکړی. دا خلک وایي که نه به موبایل کې یار پلان کې عالم چې کومه ده نو دا خبره کوله، پلان کې عالم وایي دا خبره کوله، پلان کې پکې وایي یو پکې یو لطیفه وایي چې د کور نه روان شي بازار ته راځي وایي ته مسافر یې سفرانه مه کوه، دا د هندوستان یو عالم و دا خبره کوله. نو ته ویاره وایي دا مولیان وایي څوک څه وایي څوک څه وایي، نو ولې دا مولیان یوازې دا نور چې کوم یا ترکاڼان او دا نور کاریګر څوک څه کوي څوک څه کوي، دا ډاکټران چې کوم دي دا داسې نه دي چې ورشي پڼ ورشي نو هغه ستا هغه نور دغه ته وزګار هم نه دا کېده وایي زره ته شی دي کوم
دا واسي دغه لیکل دي ګډي وډي لیکل دي دا سم محرمه دا ججان او دا وکیلان چې کوم دي دیو دا یو بل خلاف نه کوي دا سیشن جج کې فیصله وشي هغه های کورټ چې په خبر هغه رد اپیل حق دی حاصل دی های کورټ کې فیصله وشي سپریم کورټ رد کی دا فیصله غلطه ده نو چا ویلي دي چې لکه مونږ دا ججان پریدو په دې فیصله نه کوي دا یو بل خلاف کار کوي یا مونږ دا کارکانان پریدو یا مونږ دا کاریګر پریدو مونږ دا وکیلان پریدو مونږ دا ډاکټران پریدو مونږ دا داخله پریدو کدا دا یو بل خلاف نه دا ټول به انساني مزاج دا چې بدی کې به خلاف وي خو ته به کې کارو کوټه معلومه ته 500 روپو ارزان ټماټرو د پاره د ټیپرو د پاره منډای د زی او التم به کې بیا ګورې ته په دې دا دین ته دې خواخ کار شو چې بدی کې واره څه خبره مو څوک سوي وي د چا خبره مونږ نو استاد دومره کړی چې دا او دومره لوګان چې غړې او دا عقل دی خو پوندونه نه تر چې په پوندو کې دی عقل دی خو په دماغ کې دی ساروی نه واخه نه خوري کاغذونه نه خوري کانی نه خوري په هر څه کې ځل د دنیا کې خخه شي چې کوم دی نوې ډیزاینونه ګوري کتاب پسې د بازار نه راوړي چې بدی کې ښه ډیزاین کم دی نو ته په دې دین کې داسې خوار شي چې وایي څه خبره هم پته نه لګي نو دا غره په خوانه زمانه کې صوفیانو نو هغه با ځاله یو خانقاه به وکتله او پای کې بناس لکه د دنیا نه بالک تلک شو په یو ځای کې بناس په یو وخت کې ورته درویشان وي په یو وخت کې به ورته صوفیا وي په یو وخت کې ورته تاریخ الدنیا وي او په عیسایت کې هم داسې خلک او راهبان به ورته وي خو هغه ډېر زیات سخت دنیا بالکل تاریخ الدنیا نو په اسلامي دور کې یو وخت داسې راغلی دی چې د صوفیاو دور و څه خلک پکې داسې وو هغه به ځاله یو دغه یو ځای به منتخب کړی و په هغې کې به ناست وو که چا به سره راوړه د خوراک یو به یې وخوړه که هېڅ به ناست او دا ذکر و اذکار به کوو او کله به پکې څه ټپه مپام ویلو نعتونه شعري دا به پکې هم نو دغه شانتې یو پیر و موسم مرید و پیران چې کوم و پیرو مرید و روانو په یو ځای کې چېرته به شپېلې پرې راغلي چې چا به پته به ورته وایي یاره دلته کې زمونږ پاټۍ والے دي دا پیران میران جو هلته ورغلي هغه پیران او صوفیان چې دي درویشان هغه ربان 2 ورځو څه نه وخوړل دا پیر صاحب په خر تللی و خر اوسه ورسره و مزل به یې کوو دې خلکو نو دیو چې ورغله خره نو هغه ته یې ووایي هغه مرید ته یې دا خر وتړ دی خبر نه دی هغه نورو پیرانو او صوفیانو ویلي چې یاره دا خو مېلمه دی و زموږ سره خو هېڅ شی نشته څه چلو نو چا به کې ویلي چې دا دا خر به خرڅ کړو او پروګرام به پرې وکړو دته څه وایم ما نوکر ته خبره وکړه چې دغه شان خبره ده څه ته مو وایم دی اوس مشغول کړی دی او هغه خره خرڅ او ښه مزیداره بنډاره یې وکړو دی پکې چې کومه دی نو هم شامل کړو او چې خوراک یې وکړو نو بیا وروسته وایي دغه اوس وایو څه دغه وایو دا خپل مجلس یې شروع نو څه ذکر او اذکار یې پکې ویلو او یو طرحه چې ورته وایي دا شعر دی وایي خر بیربتو خر بیربتو خر بیربتو خر لاړو وایي دا ورواچو په دې پسې شی وایي جو هغه صوفي صاحب د خر هغه مالک چې دی هغه ورسره دغه وي خر بیربتو خر لاړو خو ځینې خبر نه و چې دا د چا خر یادوي هم مخما پې وکړه زموږ دې خلکو په شان کې دماغ یې نه و سهار له چې روان شو نو شاګرد ته وایي خر راوړه وایي چې څه شي خر وایي هغه زموږ هغه ما خر نه سورلی هغه وایي تاسو خو بېګا په خپله وایي خر بیربتو خر لاړو یو هغه دغه خر وکړه دا زما پسې راغله دغه قربانو ما ته وایي چې دغه شان چللی زموږ خو ورځ دوه شوې چې مونږ څه نه دي خوړل او تاسو زموږ مېلمانه یې څو نو ما ته خبره وکړه چې ما ورته وایي چې بس دغه کار وکوي نو زمونږ ټولو مثال دقه ده عوامو دقه مثال دی خر بیربتو لکه دا عام ټول چې کومه دی انعامي څاروي
حدیث کې ما ولې ترمذی شریف کتاب ترمذی کې چې الناس کالابل المئة د خلکو مثال دی لکه سلو خان لا تجد فيها راحله هو سورلی به یوم نه کار نه سلو خان خو د سورلی به یوم نه کار نه دا ولې دا خبرې د سوچ نه کوي ټول سرسری ذهن والی هیڅوک خبرې جوهر ته نه کوي هیڅوک د چا حقیقت معلومول معمولی غوندې تکلیف چې کومه ده نو هغه نه برداشت کوي چې یاره زه معلوم کوم چې دا د دې قوم د دې خبرې د دې واقعي د دې حقیقت څه دی نو دا ټولې خبرې قرآن فرقوي سړي ته دا ټول هر څه ورته داسې ورښکاره کوي یو وخت کې ما ته چا وویل یاره وایي زه استخاره کوم چې دا کم خلک ټیک خلک دی استخاره کوم چې کم خلک ټیک دی نو ته د قرآن نه خبر کړ ته قرآن نه خبر وي تا به داسې نه وی قرآن کو ہر سے پڑھا گا کارگے خلق ہوتا کہ بیان کا معنی ہے یعنی بہت واضح کرنے والا بالکل کارا کا ان کے ہر سخت کارا گئی لکل شے ہر سخت کارا گئی اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لی ان هذا القرآن ان هذه القلوب تصدو كما يصدو الحديد دا زړونه زنګ نیسي لکه څنګه چې وسپنه زنګ نیسي صحابه کرامو تاسو کو اما جلاوها یا رسول الله دا زنګ په بسل لري نبی علیہ السلام فرمایل چې کثرت ذکر الموت و تلاوت القرآن د قرآن ډیر تلاوت کو چې پوهیږي غلا چې پوهیږي نو تلاوت کې هغه کم معنی چې هغه معنی کې بتا ته فرق راځي ډیر فرق راځي په انسان باندې و ذکر الموت او د مرګ ذکر دا د خلکو زړونه نرمي او بل حدیث ما بیان کړو د الله رسول صلی الله علیه وسلم ان الجوف الذي ليس فيه شيء من القرآن هغه باطن او هغه خېټه او هغه زړه چې په هغه کې د قرآن حصہ نه کل بیت الخریب دا دوران کندل مثال دی قرآن کندل د قرآن حصہ منسه یعنی د قرآن فهمي پکې نه قرآن به څوک نه پوهیږي دا وران کندل دی نو وران کندل خو تاسو پیژنئ کنه څنګه وران کندل کې خلک څه کوي سپیو راځي کنه راځي پښوګان راځي کنه راځي خلک پکې ایک او دو کوي کنه کوي چې سګن بلای خلک وته ورځي کنه وایي څه به څوک نشته وایي او دا ارسه راولېدلی بلې یو دغه چې دا کوټې موټې بشونه او برګې دا غونډ سوري شوي پیریان ولا راځي بدروهونه ولا راځي چې سګن بلای زناور جلدی سوري دا ټول د قضیه ته راځي نو چې دا چا په زړه کې قرآن فهمي نه د قرآن نه خبر نه د په زړه کې به هر ګند ځای نیسي هر غلطه خبره هر ګنده عقیده هر ګنده عمل هر ګنده وینا هغه به د په زړه کې چې دی نو هغه راځي او ځای به نیسي او چې د قرآن فهمي به کې قرآن سره تعلقي د تلاوت هم د قرآن د پوهېدو هم نو دی به په خپله د زړه صفا هلته چې دای صفا شي هلته نور شیزونه ګند بیا نه راځي خو بیا واپس بل طرف باندې چې دی وځي نو قرآن مجید دا یوازې د ناظرې نه پس دا ماشومانو چې کوم قرآن نه ختم کړي زه هغوی ته مبارکباد ورکوم چا په ناظره ختم کو ترجمه دې شروع کړي او په ترجمه باندې چا ختم کو ورسره تفسیر ګوري نور دې ورسره تعلق پیدا کړي تاسو به وایئ نه چې د دنیا ټول مسلې سړي ته دا قرآن مجید حل کوي الله پاک دی دا کلاس او زه قاری صاحب ته سفارش کوم چې په دې کلاس کې 15 ورځې چې سبق ویلی شي دا ډېر شی دی او یو ورځ چې دی په دې کې دا اخلاقي بیانونه چې کومه دی واقعات او دا دې وړو ته بیانېږي چې دا د خلکو دا سره د یو بل سره ډیلېږي اسلامي اخلاقیات دې ته بیان شي نو دا به د لپاره هم زیات مفید دي اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين صلى الله تعالى جو وخت مې ډېر واخیستو معذرت غواړم پته نه لګي داو محترم حضرت مولانا ولی الله سے چې د قرآن فضیلت او نوجوانانو په آداب باندې بهترین خبرې وکړي د څه ماشومانو ختمونه کړل دي نو هغو ته اخري 3 سورتونه پاتې دي زه دعوت ورکوم قاري ګوهر زمان صاحب ته چې هغه راشي او دې ماشومانو ته اخري 3 سورتونه ختم وکړي
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس إله الناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. القرآن بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. وبالآخرة هم يوقنون. وبالآخرة هم يؤمنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك
صدق الله العظيم. ټول طالب علمانو ته زموږ طرف نه مبارکباد دي قبلي. دلته کې د دې ماشومانو نه قاضي صاحب امتحان اغوستی او پای کې سالکانو پوزیشن اغوستی دي. هغه پوزیشنو انعاماتو لپاره دعوت ورکوم مولانا عبدالحق صاحب، مولانا ولی الله صاحب او مولانا عبدالبصیر صاحب چې دې ماشومان له انعامات ورکړي. اولنې پوزیشن په قاعده کې اغوستی سجاول زیب والد جهان زیب هغه راشي خپل انعام دې وصول کړي. دویم پوزیشن اغوستی او کاشا زیب والد محمد زیب هغه راشي خپل انعام دې وصول کړي. دریم پوزیشن حاشم خان والد شاهد زاده هغه راشي خپل انعام دې وصول کړي. شعبہ ناظری کی اولنی پوزیشن اغوستی ارشاد خان والد افضل خان هغه راشي خپل انعام دې وصول کړي. دویم پوزیشن اغوستی عمر ولد بخشازی هغه راشي خپل انعام دې وصول کړي. دریم پوزیشن اغوستی دی حبان احمد ولد شکیل احمد هغه راشي خپل انعام دې وصول کړي. شعبہ حفظ کی اولنی پوزیشن اغوستی مروان جلال ولد فرمان الله هغه راشي خپل انعام دې وصول کړي. دویم پوزیشن اغوستی په حفظ کی فیضان خان ولد فیوز زاده هغه راشي خپل انعام دې وصول کړي. دریم پوزیشن اغوستی عبدالرحیم ولد حبیب الرحیم مرحوم هغه راشي خپل انعام دې وصول کړي. شعبہ ترجمه کی اولنی پوزیشن اغوستی ولد رشید شیخ هغه راشي خپل انعام دې وصول کړي. اولنی پوزیشن په شعبہ ترجمه کی زریان خان ولد ولایت خان هغه راشي خپل انعام دې وصول کړي. دویم پوزیشن په شعبہ ترجمه کی محمد بلال ولد رحیم سید هغه راشي خپل انعام دې وصول کړي. دریم پوزیشن اغوستی مستمر خان ولد کفایت خان هغه راشي خپل انعام دې وصول کړي. جزاک الله. اور زمون دې محفل مهمان خصوصي محترم حضرت مولانا مفتی رفیع الدین صاحب مدرس جامعہ تعلیم الاسلام حال برکت پویا هغه ته درخواست کوم چې راشي د شرکاو ته مخاطب شي. زموږ استاد مولانا مفتی رفیع الدین صاحب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. زمونږ استادان حضرت مولانا ولی الله صاحب، حضرت مولانا عبدالحق صاحب، حضرت مولانا عبدالبصیر صاحب او نور مشرانو ما چې دا کم آیت ویلو دا زه د مولانا ولی الله صاحب خبره مخکې بوتلل غواړم. هغه دا ده چې هغې دا وایي چې د اخلاقو لپاره یو کتاب شروع کول پکار دي. خو زه علماو ته هم وایم او قاریانو ته هم وایم
چې په دې آیت کې اخلاقیاتو شپږ بنیادونه ایجابي او سلبي قرآن په خپل باندې بیان کړي دي. عدل، احسان او ایتاء ذی القربا، فحشا، منکر او بغي، دا د اخلاقیاتو بنیادونه دي. او د قرآن سورتونه جوړ کې دنه پکې د جوړې سیستم دی. په یو صورت کې یو سیز په اجمال کې، په دویم کې هغه په تفصیل کې. په سورت بنی اسرائیل کې د دې اخلاقیاتو تفصیل بیان کړی دی. وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه، او بیا بګي تول بسې کوي، زنا ته بننځدې کېږي، او دا ولا تقف ما ليس لك به علم. نو د قرآن چې کوم اخلاقیات دي هغه را کولا وهل غواړي، دا پکې ذکر دي. نور کتابونه د هغې تفصیل دی. نو دا به موږ تاسو پیژنو چې قرآن موږ ته د اخلاقیاتو تعلیم را کړی دی، چې زموږ او ستاسو د نورو سره ربط راځي. په دې ربط کې څنګه رویه، څنګه عادت هغه خپلول پکار دي. نو دغه اخلاقیات پکار دا ده چې موږ نوجوانانو ته هم پوهیږي. دا آیت به عمر ابن عبدالعزیز د جمعې په خطبه کې ویلو، او دا به په هغه زمانه کې ویلو چې خلکو به د جمعې په ورځ باندې علي رضی الله عنه ته هغه بدې ردې ویلي. هغه دا آیت په هغې خطبه کې ولګو. د دې آیت وضاحت په سورت بنی اسرائیل کې شوی دی. پکار دا ده چې زمونږ علما، زمونږ قاریان او زمونږ عوام د دین خبري د یو صورت تفصیل ګوري، هغه بل صورت کې شوی دی. یو صورت د دې بل صورت جوړه ده. نبی علیہ السلام با چې کله مونځ کوو نو هغه صورتونه به ویله په مانځه کې چې دواړه د یو بل سره جوړی دي. د سحر په سنتو کې او د استخارې په مانځه کې به نبی علیہ السلام په اولنی رکعت کې سورة الکافرون ویلو، او په دویم رکعت کې به سورة اخلاص ویلو. دا دواړه په خپل منځ کې یو جوړه ده. په اوله کې انکار ذکر دی، په من یکفر بالطاغوت، او په دې بل کې هغه توحید، هغه مثبت پهلو یې ذکر ده. نو په دې اخلاقیات مونږ او تاسو ته قرآن مخامخ کړلی، هغه مونږ او تاسو له رایستل پکار دي. عزتمندو زه یوه خبره کوم، هغه دا ده، او هغه هر څوک دی هغه یاده کړي چې دې قرآن ته چې مونږ رجوع کوو نو د څه دپاره ورته کوو. ټوله غلطي چې واقع شوې ده په دقه ځای کې ده چې قرآن تبدیلي نه راولي، د خلکو ذهنونه نه بدلی. زمونږ دا رجوع ورته په صحیح مقصد باندې نه ده. د ځینو خلکو مقصد دا دی چې دا یو نظام بیانوي، راځه چې هغه نظام بیان کو، بس هغې دپاره به دغه کوو. بنیادي طور باندې نظام بیانوي، خو بنیادي طور یې نه بیانوي. د قرآن بیکګراوند دا دی، پس منظر د قرآن دا دی چې پیغمبر راغلی دی او خلک د الله نه یری، الله عذاب را روان دی، انذار کوي. الله تعالی وایي ما رسولان را لېږلي دي، بنیادي طور باندې رسولان مبشرین و منذرین. دا د هر رسول مقصد وګورئ. رسول چې راغلی دی انذار یې کړی دی، پیغمبر چې راغلی و هم انذار کړی و. د نظام او د سیستم دپاره بنیادي نه دی راغلی. سیستم به ټیکیږي، ټیکو به. خو کان الناس امة واحدة فبعث الله النبیین مبشرین و منذرین. دا پیغمبر چې دی، دا قرآن، دا د پیغمبر د انذار خطبې دي. خپل قوم یې یرو، د الله د عذاب نه یرو. چې او اولنی ځای کې چې دا په غره باندې وردېدو، په هغه کې هم دغه خبره کړو، ای خلکو د الله عذاب را روان دی.
قیامت را روان دی. الله ته به بله ورځ ولاړې دا خبره چې دا د آدم علیه السلام نه واله او د نبي علیه السلام پورې دا ټولو پیغمبرانو کړله. او ویل که زه تاسو د داسې خبره وکړم چې یو لښکر را روان دی نو تاسو به یقین وکړئ. خلکو ویل او که لښکر نه مې را روان او ته وایې چې را روان دی دا به زمونږ سترګې په خطا یي، مونږ به هسې ړانده یو، زمونږ په سترګو به چتې ناسي. خو چې ته وایې چې لښکر را روان دی دا به را روان دي. پیغمبر اول دې خلکو ته وویله چې زه تاسو ته دروغ نه وایم، هغه خبره ثابته کړه. نو د قرآن بیکګراوند دا دی چې پیغمبر خپل قوم یې رهو او دا په هغې په منځ کې څه راله، څه واقعات راله. خلکو چې انکار وکړو نو څه چل وشو، د هغه عذاب نه چې انکار وکړو نو څه چل وشو. د الله تعالی کومه هدایت راله، دا قرآن چې دی هغه خبرې محفوظ کړلې او دننه پکې پرتې دي. او ګورئ د قیامت خبره دومره په زور او شور سره کړله دی قرآن چې الله تعالی دې خلکو ته وایي چې دا قیامت تاسو نه منئ. پیغمبران چې راله او د قیامت خبره یې وکړه خلکو د هغې نه انکار وکړو. هغه د قیامت خبره الله تعالی په دې دنیا کې ثابت کړه. څنګه ثابت کړه؟ هغه په قرآن کې موجود ده. ګوره یو خبره یې چې هغه صحیح دا عقیده به پیغمبر ذکر کوله چې ګوره د الله عذاب به راشي، د الله مخې ته به وردېږئ. کله چې خلکو د هغې د انکار وکړو پیغمبر ورته وویل دغه قیامت چې دی دا به تاسو په خپلو سترګو وینئ. د عادیانو باندې دغه قیامت راغی، په سمودیانو باندې دغه قیامت راغی. هلته چې څه کېږي هغه الله تعالی دلته خلکو له هغه سزا ورکړه. نو بنیادي طور باندې قرآن د آخرت خبره کوي، د آخرت د جوړولو خبره کوي. هغه به زمونږ استاسو مخې ته وي چې آخرت کې زه د الله مخې له ورځم، زه الله پیدا کړی یم، ما له به دې ژوند کې څه کارونه پکار دي. نو دا خبره چې کله زمونږ استاسو ته مخې ته وي هله به مونږ او تاسو په قرآن باندې پوه شو. په دې ضمن کې د الله تعالی هدایات راله چې اوس د الله تعالی عذاب را روان دی، د الله تعالی عدالت لګېدونکی دی قیامت. نو مونږ له څه پکار دي؟ مونږ له چې دی نو څه هدایات دي؟ قرآن په منځ منځ کې حقه هدایات هم راله. هغه دا دي چې تاسو ځان پاک کړئ، تاسو خپله پاکیزګي وکړئ، تاسو خپل علم پاک کړئ. علم شرک څه شی دی؟ د علم ګندګي ده. تاسو خپل علم پاک کړئ، تاسو خپل اخلاق پاک کړئ، تاسو خپل خوراک پاک کړئ، تاسو خپل جسم پاک کړئ. ګوره بنیادي طور باندې قرآن د پاکیزګۍ خبره کوي چې انسان چې دی دا پاک شي. نو آیا زموږ او ستاسو دا څوک چې قرآن وایي د هغه اخلاق پاک دي؟ چې موږ وایو چې دا قرآن اثر نه کوي د هغه خپل اخلاق پاک دي؟ هغه مولي صاحب چې دی حسد کوي که نه کوي؟ هغه مولي صاحب ولې تکبر نه کوي؟ نو اول خو چې څوک یې وایي هغه ته دعوت نه ورکوي. دا ولې چې د هغه دا خیال دی چې زه په هدایت یم، زه سر ته رسېدلی یم او اوس چې دی نو د نورو خلکو اصلاح پکار ده، عزتمندو قرآن ته ناسته پکار ده او په دې نیت ورته پکار ده چې دا څه وایي، دا د هدایت یو صحیفه ده چې الله تعالی مونږ او تاسو ته رالیږله چې مونږ پاک شو، زمونږ او ستاسو انفرادي ژوند هم پاک شي او اجتماعي ژوند هم پاک شي، زمونږ او ستاسو معیشت هم پاک شي، زمونږ او ستاسو سیاست هم پاک شي او په هغې کې ګندګي نه وي. قرآن د پاکیزګۍ خبره کړله انسانانو ته. عزتمندو دا قرآن چې څه وایي که نه، دا نوجوانان ناست دي او مشران ناست دي، دا واورئ. ګورئ قرآن یوه خبره هم د بهر خبره نه کوي. قرآن چې کومه خبرې کوي دا ټولې د انسان فطري خبرې دي. یوه خبره هم قرآن داسې نه ده کړی چې هغه دې د فطرت په انسان کې نه وي. دا قرآن چې د دې مانځه خبره کوي دا مونځ څه شی دی؟ دا چې یو انسان د الله تعالی عظمت او د الله تعالی پہچان یې وکړو، معرفت یې وکړو او د ده یو داسې حالت پیدا شو چې د ده په اندامونو کې عاجزي راغله.
نو دې د دغې عاجزۍ په وجه باندې سجده وکړه او راولوېد. د قرآن یوه خبره هم د انسان د فطرت نه بهر نه ده. ټولې خبرې ګوره دا ما چې کوم آیت ویلی دی دا قرآن په خپل استدلال کې پیش کړی دی چې قرآن چې د عدل خبره کوي، د احسان خبره کوي، د خلکو سره د ښېګړې خبره کوي، خلک د منکر نه بچ کوي، د فحشا د جنسي میلاپ نه بچ کوي او د بغي نه بچ کوي. په دې کې کوم یو تعلیم داسې دی چې په هغې باندې ستا اعتراض دی؟ د قرآن ټول تعلیمات، د رسول ټول تعلیمات دا د انسان په فطرت کې موجود دي. دې کې د بهر نه هیڅ خبره نشته. دا روجه او دا زکات دا زمونږ هغه پرستش دی، دا زمونږ هغه پوجا ده، هغه راښکته کېدل دي چې اصل کې عبادت وایي عاجزۍ او عاجزي ته. عاجزي څنګه پیدا شوه؟ چې د کوم انسان عقل روغ و، د کوم انسان چې فطرت سلیم و، هغه چې لږ غور وکړي په دې کائناتو کې او لږ ځان ته وګوري. د چا چې عقل ټیکي او فطرت یې ټیکي او لږ دې سوچ وکړي که نه، دی به په خپله باندې دې خبرې جذبه به پیدا شي. الله ته د راښکته کېدو یو جذبه به پیدا شي. الله ته د جوکاو دغې جوکاو او عاجزۍ ته الله تعالی عبادت وایي. نو عزتمندو قرآن د چې مونږ کله په دې نیت باندې ته کېناستو چې دی ما ته څه هدایات راکوي چې هغه زه راوالم. څوک یې چې وایي هغه مو ته په دې کېناستو د چا دپاره چې ویلی کېږي، نو هله به په مونږ او تاسو کې عزتمندو هغه تبدیلي راشي. هله به زمونږ او ستاسو اخلاق پاک شي، زمونږ او ستاسو عقیده به پاکه شي، زمونږ او ستاسو خوراک به هم پاک شي. دا قرآن چې د کوم څیزونو نه منع کړله دا ولې؟ دا ځکه چې په هغې کې اخلاقي ګندګي ده او دا نامزد لغیر الله چې کوم څیز دی دا مه خورئ. هغې ولې؟ په هغې کې اخلاقي ګندګي ده، په انسان کې شرک پیدا کېږي. انسان قرآن زما او ستا نه پاکیزه انسانان جوړول غواړي. عزتمندو ټیم لږ دی، بنیادي خبره یې مخې ته کېښوده او دا مدرسه چې دی نو دا سعید قاري صاحب په ډېر محنتونو باندې روانه کړله او په ډېره ښه طریقه باندې دا واړه چې دلته څه یاد کړي بس همدقه یاد کړي او بیا اخوا چې سکولونو ته لاړه بیا پکې نور څه نه وي. تاسو چې دا مشران ناست یو څه درته یاد دي، دا هغه دي چې تاسو دلته یاد کړي او چې بیا وروسته خلک لاړه نو هغه بیا زمونږ او ستاسو نه هېر دي. زه دې نوجوانانو ته وایم قرآن ته رجوع وکړئ. زه ګوره یو خبره کومه په دې زمونږ په دې علاقه کې یو ملګري ویله نو ویل دا مذهب چې دی نو دا د ارتقا په نتیجه کې پیدا شو. اوله کې مذهب نه و. نو ما ویل د خدای ساده ته ځان د مسلمان وې دا خبره خو په قرآن کې په 2 ځګونو کې لیکل ده چې اولنی انسان مذهبي انسان و. اولنی انسان ته برای راست خدای تعلیم ورکړی و. اولنی انسان خدای پیژندلی و. داسې یو ښکاره خبره د هغې نه مونږ نه یو خبر. دا افسوس نه دی بل یو دا خبره کوله و یاره د دې مال او دولت دا دغه یو شان پکار دی کومه چې کمیونستان وایي. حال دا دی چې دا په قرآن کې په 40 آیاتونو کې دا خبره خدای رد کړله چې ما دا اونچ نیچ پیدا کړی دی او دا فطري دی عقلي دی او شرع هم دا مني. یو صلاحیتونه ډیر دي او د بل هغه کم دي. دا بالکل کفري عقیدې دي او دا د عقل نه خلاف دي، دا د نقل نه خلاف دي، دا د فطرت نه خلاف دي. چېرته هم داسې نه وه چې ټول خلک یو شان وو، څه مالدار و څه ډېر پوهه و څه لږ پوهه و. دا څیز موجود دی او په دې باندې دا سیستم روان دی. لیکن خلک دغه خبرې هم کوي. زه دغه نوجوان ته وایم چې تا دا څیزونه ویل دي نو د قرآن هغه ښکاره خبرې تا ته نه دي یادې. دومره ګورې موږ د قرآن نه لرې یو. حال دا دی چې دا هغه خبرې دي چې په قرآن کې د آدم علیه السلام خبره په 2 ځګونو کې ښه په ټاپ باندې لیکله. په ټاپ ځګونو کې په قرآن کې په 2 ځګونو کې دا خبره موجود ده. په هغې کې دننه څه پراته دي اوس ټایم نشته. لیکن موږ تاسو ته رجوع قرآن طرف ته پکار ده. وصلی الله علیه. دا زموږ استاد محترم حضرت مولانا مفتی رفیع الدین صاحب چې قرآن په فضیلت او اهمیت باندې خبره وکړه. اوس د کوم هلکانو چې ختمونه کړلي د هغوی انعامات پاتې دي. هغه انعاماتو دپاره دعوت ورکوم مولانا مفتی رفیع الدین صاحب او قاري ګوهر زمان صاحب چې دې ماشومانو ته هغوی انعامات ورکړي. له اولنۍ پای کې ترجمې ختم رشاد خان
بلی افضل خان چې هغې په ترجمه باندې قرآن ختم کړی دی هغه دې راشي په انعام دې وصول کړي. دویم په ناظره کې مصطفی خان والد شاهد زاده هغه دې راشي خپل انعام دې وصول کړي. دریم وسام احمد والد عطا الله هغه دې راشي خپل انعام دې وصول کړي. څلورم محبان احمد ولی شکل احمد هغه دې راشي خپل انعام دې وصول کړي. پنځم عمر احمد عمر ولی بخش عزیب هغه دې راشي خپل انعام دې وصول کړي. دلته اجازي شیلډونه خالص بلکان د پاره تیار کړل شي ځینې لکانو غیر حاضرې کمی دي پاکه ولې محمد جلال ولې رضوان الله غدي راشي خپل نام دې وصول کړي غیر حاضرې کوم کړل محمد جلال. دویم موسی خان والد وسیم الله غدي راشي خپل نام دې وصول کړي د غیر حاضرې کوم او اخلاقی کې ورنه الیار خان ولی قیم زاده هغه دې راشي خپل نام دې وصول کړي. دویم رشاد خان ولی افضل خان هغه دې راشي خپل نام دې وصول کړي. دوی اخلاق برابر جزاک الله. اختتامی دعا لپاره دعوت ورکوم مولانا عبدالحق صاحب ته چې هغه راشي دې پروګرام اختتام په دعا سره وکړي او دعا نه بعد لمونځ کوو د مازه نه بعد بیا روټۍ خوراک نه بعد هغې نه بعد ځي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لصالح الأعمال. اللهم وفقنا لصالح الأعمال. إله العالمين زمون دي ملګرو علماء کرام چې سویل الله فدی باندې موږ د عمل کولو توفیق راکړي. إله العالمین منګه زموږ د کشران قرآن خانه جوړ کړي. الله زموږ د قرآن سره مینه محبت پیدا کړي. الہ العالمین د قرآن دا تعلیم عام کی. الہ العالمین سوک چې د قرآن خدمت کې الہ العالمین ته کامیاب کی. الہ العالمین سوک د قرآن خدمت کې الہ العالمین ته کامیاب کی. الله دې حاضر مجلس کې چې څونه حاضر دي الله تعالی ته معاف کی. الہ العالمین ته موږ ټول معاف کی. یا الہ العالمین دې حاضر مجلس کې د چا څه قسم حاجات شرعي الہ العالمین اغفر کی. الہ العالمین بیماران ته شفای کامله عاجله ورکي. الله بیمارانو ته شفای کامله عاجله ورکي. زمونږ په کورونو کې څوک بیمار دي الله تعالی ویل شفای کامله عاجله ورکي. دا کم پروګرام چې چا کړی دی او دې کې مالی تعاون کړی دی یا بدني تعاون کړی دی الہ العالمین هغوی له بهترین اجرونه ورکي. الله هغوی له بهترین اجرونه ورکي. الہ العالمین ته زمونږ راضي شه. الہ العالمین ټول مسلمانان معاف کی. الله زموږ په دې ملک باندې الہ العالمین رحم وکړي. یا الله زموږ په دې ملک باندې رحم وکړي. ټول مسلمانان متفق او متحد کی. الله د کشمیر او د فلسطین مجاهدین کامیاب کی. یا الله د کشمیر او د فلسطین مجاهدین کامیاب کی. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار.